السلام علیکم ورحمت اللہ د پښتنو او د خاورې څومره سیاسي مشران دي اکثر په دې خبره باندې متفق دي چې زمونږ د پښتونخوا او د دې خاورې حقوق او هغه بل چا په لاس کې دي د بل چا په قبضه کې دي بل څوک په غاصب دي بل څوک په ناست دي نو په دای کې چې څومره پارټیانې دي سیاسي ګروپونه دي هغه په دې خبره باندې بالکل متفق شوي دي اوس ټول د دغه لپاره خپل خپل اواز په خپل خپل طریقه باندې اوچتۍ لګیا دي پدای کې جی یو آی پرون جلسه په لکی مروت کې وکړه ډېر په غټه سطح باندې با کې ټول سیاسي مشرانو هغه ډېر په جذباتو کې تقریرونه وکړه او د دې حقوقو خبره وکړه خاص کر د امن په متعلق چې دا ټول شیز د امن نم خراب دی دغه حقوقو نم خراب دی په هغه کې بیا مولانا فضل الرحمن صاحب هم خپل بیان وکړو او هغه دا خبره وکړه چې زما د دې خاورې حقوقو باندې یو خمار ناست دی او خمار ټول پیجنی نو د دې خمار سر به مونږ ټول چقو مونږ به ماتو او د دغه د قبضې نه به مونږ د خپل حقوق راوباسو نو دومره غټ سیاسي لیډر هغه چې دا خبره کوي نو یقینا په دې کې به سوزنی دغه شان نورو پارټیانو والا هم لګیا دي هغه هم د دې حقوق خبره کوي ډېر په جذباتو سره ډېر په حکمت سره لګیا دي ټولو نو ان قریب که دا ټول داسې په دې خبره باندې متفق شو او داسې د دې لپاره یو آواز اوچت کړو نو یقینا بعیده نه ده چې دغه حقوق به مونږ ته واپس میلاو شي دغه حقوق باندې چې څوک ناست دي نو هغه په دې باندې مجبوره شي چې دا د پښتنو څومره حقوق کیږي څومره حق کیږي نو دغه حق به ولا مونږ ورکو او دغه حق چې نه ورکوي نو بیا په کې هغې ته هم نقصان دی عوامو ته هم نقصان دی ځکه چې کله په پر امن طریقې سره څوک چاله خپل حق نه ورکوي نو هغه بیا تنگ راځي او په جنگ راځي نو بیا به خبره بل طرف ته ځي نو یقینا دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې دا ټول سیاسي مشران ګروپونه دا په دې خبره باندې متفق شو چې د پښتنو حقوق هغه باندې بل څوک غاصب دی د دې خاورې حقوق هغه د بل چا په لاس کې دي یو خامار پرې ناست دی نو که دغه حقوق انشاءالله واپس شو نو د عوام به ډېر زر خوشحاله شي خاص کر دا صوبه به ډېره زر خوشحاله شي بل صرف دا یو صوبه نه ده بلکې د هرې صوبې د هرې خاورې په حقوقو باندې د هغې متعلق چې څه شی دي د هغې وسایل د هغې ذرایع په هغې باندې د هغه ځې خامار چې دی هغه ناست دی هغه یو خامار دی نو دغه خامار سر چقول او ماتول دا ډېر ضروري دي د دغې د قبضې نه چې دی دا وسایل رایستل ډېر ضروري دي نو اله به عوام خوشحالیږي او انشاءالله د پرونۍ جلسې نه به هم دا پیغام تلی او دغه شان چې نور پارټیانو والا چې کومې جلسې کوي نو د هغې نه هم پیغام مخې ته ځي او دا خلک به په دې مجبوره کیږي او دا به دا حقوق به یو ځل ضرور بې ضرور چې دی مونږ ته راکوي غور نه بیا به قصه بل طرف ته ځي د بل طرف ته قصې د تلو نه چې دی الله زمونږ ټول عوام بچ کړي او زمونږ دا خاوره دی الله بچ کړي چې په ښه طریقې سره هر څه حل شي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.